لا تروسا پوری تا مینیم پتا مینیم ته میزانی لا تروسا پوری او قسم دې ډیر را باندې ګرانی لا تروسا پوری او تا کا رسو جواب دې مینی په نفرت را کړې تا کا رسو جواب دې مینی په نفرت را کړې زما د زړه د کلی خانی لا تروسا پوری مننه جی او عادت مینه ده خو قسم خرم چې یقین دې راشي عادت مینه ده خو قسم خرم چې یقین دې راشي خو ته په یو دوه کې حیرانی لا تر اوسه پورې او کوشش مې وکړو خو نه ته بدل نه زه بدل شوم کوشش مې وکړو خو نه ته بدل نه زه بدل شوم زه یم ځمکه ته آسمان لا تر اوسه پورې مننه ډېره مننه جی او شیر دې کابل دلاړ او پکانو دې شیطان وشت کابل دلاړ او پکانو دې شیطان وشت خو ته ملګری دې شیطان لا تر اوسه پورې کابل دلاړ او پکانو دې شیطان وشت خو ته ملګری دې شیطان لا تر اوسه پورې او مننه جی او شیر دې هغه چې تا پسې راغلی و ناکام لاړ هغه چې تا پسې راغلی و ناکام لاړل دې پاتخ چې تا بغانی لا تر اوسه پورې مننه جی او سپینو ویښتو باندې تور ملګ آواز هم وکړه زید زمان سار صاحب سپینو ویښتو باندې تور ملګ آواز هم وکړه چې لوړې مت لري نو ځواني لا تر اوسه پورې او اخرنی شعر دی چې د وخت دجال ستا د ګریوان نه بله سو باسي د وخت دجال ستا د ګریوان نه بله سو باسي او خاکساره ته چې مسلمانې لا تر اوسه پورې ډېره مننه.